ظالمين. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. ولما أن جاءت رسلنا لوطا دغرنګي مخکې هم راغلي دی آیت خوال تکی دی ولما جاءت رسل ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام په باری کې
دلته کې وی ولما ان جاءت رسلنا لوطا، دلته ان راوړو او مخکې آیت کې ان نه دی راوړی. وجه دا ده چې ان دلالت کوي په اتصال باندې. نو مخکې قول د ملائکو متصل نو پر اتلو د ملائکو پورې، او دلته متصل دی. نو دی وجنه ان راوړو او مخکې نه دی راوړی. نو کله چې ملائک رالل نو لوط علیہ السلام ډیر پریشان شو، ځکه چې هغوی راغلي وو د ښایستهو هلکانو په شکل کې، او د قوم بدکرداري حضرت لوط علیہ السلام ته معلوم و. نو خپه شو، پریشانه شو چې یاره دا وسې کېږي اوس. نو دینه دا خبره معلومه شوه چې انبیا غیبدان نه دي، انبیا په پټو خبرو باندې نه پوهېږي. اول زما مېلمانه رالل او د هلکانو په شکل کې دي، نو دا قوم چېرته دوی ته څه بد ونه رسوي، څه بېزتي وله ونه کړي. اوس چې لوط علیه السلام ته پته وه چې دا فرشتې دي، نو بیا څه له تنګېدو، څه له خفه کېدو. خو انبیا غیبدان نی. هغوی ورته بیا تسلي ورکړه خفه کېږه ما، زمونږ په بارې کې موږ باندې مه پریشان کېږه وي، موږ باندې خپل دا زړه مه خفه کوه، یریږه ما، او د دې قوم د تباهي او د بربادي وخت راغی، دې باندې غمجنېږه ما. پاتې شوه ستا خبره، نو تاله به موږ نجات راکو سره د ستا د اهل و عیال نه، خو دا ستا ښځه نه ګورې، دا رستو پاتې شوونه ده. د دې انجام به دغسې وي لکه څنګه چې د قوم انجام دی. ولما ان جاءت رسلنا لوطا سیء بهم، هر کله چې راغې رالل هغه رسولنا لګل شوي زمونږه، یعنی ملائک زمونږه، لوط علیہ السلام ته سیئا خفکړه شو بهم پاغوی باندې، وضاقا او تنگ شو بهم پاغوی سره زران زړه داغي. وقالو اوی دی فرشتو لا تخف علینا، مېریږه په موږ باندې چې دوی به ګنې موږ ته څه ضرر ورسوي، تکلیف به ورسوي. دا علینا لفظ پکې ښه، لا تخف علینا ولا تحزن، او مغم جنېږه علی اهلاکهم، د دوی په هلاکت باندې. انا منجوکا، موږ به نجات راکو تعالی و اهلک، او ستا اهل و عیال الا امراتک، مگر نه ستا ښځله، کانت من الغابرین، دا هغه د رستو پاتې شوونه. انا منزلونا، رستو د بشارت د نجاتنا اوس انذار د قوم دی، يرول د قوم دی په عذاب سره. من نازلون کیو دی بستای والو باندې عذاب د برنه، او وجه چې دا نو هغه دا ده چې دا انتها درجی حد نه وتونکي خلق دی. انا منزلونا، بشکا منگارا کزون کیو علی اهل هذه القرية، دی بستای والو باندې رجزن عذاب، من السماء دبرنا بما كانوا يفسقون، په سبب د دې چې دوی دی فاسقان، دوی دی نافرمانا، د دوی دی نافرمانی په وجه باندې دوی باندې آفت راتلو واله دی. ولقد ترکنا منها آیة بینه، دا اس انا منزلون علی اهل هذه القريه، دا متعلق ته د دعوی ثانیه سره. دویمه دعوه څه ده چې زمونږ د عذاب نه څوک بچ کېدی نشي. بیا مخالفینو باندې چې کله زه عذاب راوړم، زما عذاب نه څوک بچ کېږي نه. ولقد ترکنا منها آیة بینة،
او خامخا منگا پری خودی دی منها د دغه بستاینا د دغه کلینا آیتا نخا دا نخا دسو آیتم بینه دینا سا مراد دی اغا کھنڈرات دی آغوی یا اغا کانی کم چه دوی باندې نازل کړي شویو یا توری اوبو چې دغه عذاب نه پستا په بحر احمر یو حصہ کې هغه داسې اوبه وي چې حیوان به پکې ژوندی نشو پاتې کېدی دا هغه د عذاب هغه اثر و. نو په واقعه د نوح او د ابراهیم علیه السلام کې دلیلو د قدرت د باری تعالی په انجا سره نجات سره او په واقعه د لوط علیه السلام دلیل د قدرت د الله تعالی دی په هلاکت د مکذبینو سره او په هلاکت د نافرمانو سره. نو معلومه دا شوه چې الله رب العزت په دې دواړو صورتونو باندې قادر دی. چاله چې نجات ورکول غواړي نو دې باندې هم قدرت تامه لري او چا باندې چې آفت راولي نو دې باندې هم د هغې پوره دسترس دی او پوره طاقت حاصل دی ورته. او په واقعه د نوح علیه السلام کې مخکې چې کوم ذکر شوی ده هلته کې ذکر دی عالمین د هغې آخر کې ځکه چې نوح علیه السلام سره د منونکو نه کشتۍ په ذریعې سره الله رب العزت بچ کړی و. نو د کشتۍ مثالونه په عالم کې موجود دي. نو څوک چې عبرت اخلي نو عبرت اخستی شي ترنه. او په واقعه د ابراهیم کې د مؤمنانو تخصیص یې وکړو لآیة لقوم یؤمنون ویلی دي ځکه چې په هغې آیت کې تشجیع او تسلی وه او دا خاص د مؤمنانو پورې نو ځکه هلته کې یؤمنون ذکر کړه. او دارنګې دا واقعه د لوط سر کې آیتم بینتا لقوم یاقلون وی. دا یاقلون ځکه وی چې د هغوی دا کندرات او د هغوی دا بقایجات چې دي که نه دا کوم خلک چې تیروزي په هغوی باندې او عقل نه کار اخلي نو هغوی دپاره په دې کې عبرت موجود دی. یعنی دا هر یو ځای سره د هغې مناسب لفظ لګول دی او دا د قرآن حکیم اعجاز دی. ولقد ترکنا خامخا پریښودې دي منها د دغه بستی نه د دغه کلي نه آیتا نښه بینتا واضح او نښې نه مراد یا خو هغه کاڼي دي یا د هغوی هغه کندرات دي یا د هغوی هغه د عذاب هغه اثر په اوبو باندې په بحر احمر کې چې د هغې په یو حصه کې حیوانات ژوندي نشي پاتې کېدی. لقوم یعقلون هغه قوم عقلمند دپاره. وإلى مدين أخاهم شعيبا وأرسلنا منگا اولیگا مدین والو تا رور داغوی شعیب علیہ السلام کلا داغ بن والو تا هم اصحاب الایکا نو آلتا که رور ندی ویلی خو ددی خبره چی راشی دی مدین والو نو رور ذکری ددوی دا نسبی رور شعیب علیہ السلام نو دی آغوی نو او شعیب علیہ السلام دوارو بستیانو دا پارا پیغمبر مقرر شوی ہو. دا سالورم قصه دا پاره د بیان د سالورم ابتلا چې هغه تکلیفونه دي په شعیب علیه السلام باندې راغلي دي او تکذیب د قوم د هغې دی په طریقې د ډېرې بې ادبۍ سره ډېر بدتمیزۍ سره او د دې واقعه کې دعوت دی توحید د باری تعالی ته او عقیده د آخرت ذکر ده دعوت دی عقیده د آخرت ته او منع ده د هر قسمه فساد او فتنې نه یعنی شرک خیانت په پیمانی او په وزن کې او په مالونو د خلکو کې د دې نه منع راغله. وإلى مدین او مدین والو ته منګه ولېږه اخاهم ورور د هغوی شعیب علیه السلام فقال نو هغې فرمایل یا قوم اعبدوا الله ای زما قومه
یوازې د الله بندگی کوئ، ورجو الیوم الاخره، او عقیده لرئ په ورځ وروستنۍ باندې. د دې دوو خبرو دعوت خصوصا مولا ورکړه، یو د توحید او یو د باس بعد الموت، ځکه چې هغوی باس بعد الموت هم نه منه. ولا تاسو فی الارض مفسدین، او مگر ځای تاسو په ځمکه کې مفسدین، حال کونه مفسدین، په دې حال کې چې تاسو فساد کوونکي په ځمکه کې. داسې مه کوئ وي. او مراد ترنه څه؟ شرک او روانې په پیمانو او په وزن کې، او نقصان په مالونو د خلکو کې. دا ټوله فتنه ده، دا ټول فساد دی. نو ځکه یې ورته وي ولا تاسو مگر ځای تاسو فی الارض په ځمکه کې مفسدین، فساد کوونکي. فکذبوه، نو هغوی دروغجن کوي. شعیب علیه السلام یې دروغجن کو، نسبت د دروغ وکړه هغې ته. نو چې کله نسبت د دروغ وکړو فاخذتهم الرجفه، دا هم د دویمې دعوې سره متعلق دی. پس اونیسا هغوی له رجفه، رجفې نه مراد زلزله، زلزله راغله ورباندې. نو زلزله یا د ځمکې یا د زړونو، چې د هغوی د زړونو نه پیدا شوي او ټول رپېدلله، یا خو د ځمکې جټکې خوړلې، او یا رجفې نه مراد هغه زړونه د هغوی چې هغه پیدا شوي په سبب د صیحې سره، هغه چغې سره د هغوی د زړونه دومره بېقراره شلل چې بیا رپرپی پرې لګېدلی دی. ځکه چې په سوره هود کې صیحه ذکر دی، او په سوره اعراف کې اور دلته سوره عنکبوت کې رجفه ذکر دی. بیا هر کله چې رجفه کې خپل ډیر هیبت دی، نو دې سره دار واحد ذکر کا، نو جمع ته حاجت نو، ځکه چې هغه په خپله هغې کې ډیر هیبت دی هغه لفظ کې. او صیحه کې د رجفې په نسبت باندې هیبت کم دی، نو هلته هغې سره دیار یې ذکر کړی دی، جمع یې راوړی دی. فکذبوه، نو دوی دروغجن کا هغه، فاخذتهم الرجفة، نو نیسا هغوی له رجفې، فاصبحوا، نو وګرځېدل هغوی فی دارهم په هغه کورونو د هغوی کې، جاسمین، نسکور پراته، جخت کړی شوي په ځمکې سره، بیا کته ځمکې پورې جخت شوي پراته وو. وعادا وثمودا، دا ذکر دا عذاب د دوو قومونو دی، عادیان او سمودیان. یو قوم د هود علیه السلام دی، بل قوم د صالح علیه السلام دی. او دا هم متعلق دی د صورت دویمې دعوې سره، یعنی عدم نجات د مخالفینو. او منگا وعادا وثمودا، اهلکنا عادا وثمودا، منگا هلاک کړل عادیان او سمودیانم. وقد تبین لکم، استاذ د پاره ظاهر دی حال دا غوی مم مساکنهم، دا غوی د کورونو نا، دا غوی د کورونو، دا غوی د استوګنو نا، د استوګنې زیونو نا پته لګی تاسو ته. دا ظاهر د پتا سو باندې دا غوی حال دا مکی والو ته وایي چې دا غوی دی بستای والو نه تاسو ته پته لګی وي. وزین لهم الشیطان اعمالهم، او مزین کړیو خیسته کړیو هغې دپاره شیطان عملونه د هغوی، د هغوی شرک، د هغوی بدعات، د هغوی نافرمانیانې، دا ورته شیطان خیسته ښکاره کړیو، او دقه خیسته ښکاره کېدل سبب وګرځېده د انکار د توحید نه او انکار د سنت نه او د سم لارې نه. فصدهم عن السبیل وزین لهم الشیطان، خیسته کړي هغوی دپاره شیطان عملونه د هغوی، فصدهم، نو بندې کړل هغه عن السبیل د لارې نه، سمې لارې نه، یعنی توحید د باري تعالی نه. سبیل نه مراد توحید. نو دلته یو وهم راغی، وکانو مستبصرین سره د هغې وهم ازاله کوي چې ګنې دا پوهېدلل نه په خبرې باندې که سادهګانو چرته.
نه سم ساده او خيار وي. وکانو مستبصرین او دوی ډیر زیاتو خياران. نو اوس اعتراض راغی چې د قرآن پاک نور ځایونو کې د منکر قومونو او د مشرک قومونو په باره کې لیکل دي چې دا کمقلق دي، او دې ځای کې مستبصرین وي چې دا هوښیار دي. نو دا خو یو بل سره تضاد دی، یو بل سره مقابله ده بیا چې کله دوی ته هوښیاران وایي قرآن او کله ورته وایي چې کمقله دي. نو دلته کې معنی دا ده مستبصرین دو هوښیارو په امور د دنیا کې، دنیا معاملو کې دا ډېر زیات هوښیاران وي، لیکن د دین په معاملو کې دا ډېر کمقله وه. د آخرت په معاملو کې، دین په معاملې کې دا ډېر زیات کمقله وه. وقارون و فرعون په دې آیت کې ذکر دی د نورو اقوام مکذبو د پاره د تخویف دنیوي، او دا هم متعلق دی په دویمې دعوې سره په قرینه د وما کانو سابقین، دو نو موږ له عجزه کوونکي، یعنی موږ نه بچ کېدلی نه شلل. وقارون او قارون او فرعون و هامان او ښکاره کوي دا خبره چې د دوی اقتدار او مالدارۍ د وجې نه دوی روان شوي وو، او د دوی د اقتدار او مالداري چې وه د هغې په وجې باندې دوی تکبر شروع کړی وه. نو معلومه دا شوه چې دا اقتدار او مالداري چې ده دا هر چا باندې سمه نه راځي، هغه سړي له روان کي. وقارون و فرعون وهامان او قارون چې و مالدار ډېر زیات، و فرعون او چې و بادشاه، و هامان او چې و وزیر د هغې. ولقد جاءهم دی ټولو ته راغی موسی علیه السلام بالبینات په واضح دلایلو سره. فاستکبروا فی الارض دوی ځان غټ وګڼه فی الارض په ځمکه کې، دوی تکبر وکړو استکبار یې وکړه فی الارض په ځمکه کې. نو دا لوی کپاره ذکر کړي دي که نه. نو اکثر او بیشتر د دې تکبر ځان غټ ګڼلو وجه چې ده هغه دا عهدې او مالداري او دا څیزونه دي. نو ځکه فاستکبروا فی الارض ذکر کړه. وما کانوا سابقین اگر چې دا ډېر عهدیدارانو او دا ډېر مالدارانو، لیکن وما کانوا سابقین کله چې زما د طرف نه عذاب راغی نو دوی بچ کېدونکي د زما د عذاب نه، زما عذاب نه بیا دوی نه دي خلاص شوي، نه دي بچ شوي. دا د پی بادشاهانو، دا د پی وزیرانو، دا د پی مالدارو. فکلا اخذنا بذنبه په دې آیت کې ذکر دی د څلورو قسمونو د عذاب دنیا، د دنیوي عذاب څلورو قسمونو ذکر دی. فکلا اخذنا بذنبه بس دا ټول موږ راونیسل بذنبه د دوی د ګناهونو د وجې نه، د دوی د ګناهونو د وجې نه ما دا راونیول، د ګناهونو د وجې نه ما راونیول. دې کې یو نری غوندې اشاره ده چې زه ظلم نه کوم چا سره. ګورې دا چې دا نیولی شي دي که نه، دا د دوی خپل کرتوتونو د وجې نه نیولی شي دي. فمنهم من ارسلنا علیه حاسبا، اول قسم دا عذاب. فمنهم من ارسلنا علیه حاسبا پس بعضې د هغوی نه هغه دی ارسلنا چې ولیږه موږ علیه په هغې باندې حاسبا سلی کاڼي ویشتونکي، داسې طوفان چې هغې ګټې اخیستې او راچولې دولوي. او دا عذاب چې و دا عذاب د عادیانو او د قوم لوطو. ومنهم من اخذته الصیحة او بعض د هغوی نه هغه دي من اخذته الصیحة چې ونیسه هغوی له تیزې چغې، چې هغه چغه د جبریل وه یا د بلې فرشتې، او هغې سره د هغوی دا زارې وچاودې، د هغوی دا زړونه وچاودل، دا کلیجې والا ټوکړې ټوکړې شلې. نو دا عذاب د سمودیانو دی او د مدین والو دی. ومنهم من خسفنا به الارض
او باز دا غوینا آغا دی خصفنا بی لارزا چا غمانگا خخ کرل بی لارزا فی الارض پزمکا کی بیهی بمانی فی آغا من خخ کرل پا دیزمکا کی دا قارون دی ومنهم من اغرقنا سلورم آغا عذاب باز دا غوینا آغا چی منگا آغا غرق کرل دا فرعونیان دی وما كان الله ليظلمهم ندي الله ليظلمهم چ ظلم کی پدی باندی ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن ودوی خپل پزانونو باندې ظلم کوون کی دوی خپل ځان باندې ظلم کوو دا ظلم دوی پزان باندې پس باندې کوو په غلط عقیدو سره د پیغمبر نافرمانی د وجنا او فتنه او فساد اختیارولو د وجنا نو ولكن كانوا انفسهم زکا چې ظلم عام دی کفر شرک عمل د قوم لوط عمل د قوم شعیب او استکبار د فرعونیانو ټولو ته شامل دی مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء د دې آیت نه دریم باب دی د دې صورت تر آیت 56 پورې او په دې کې مثال دی د پاره د رد د شرک او ذکر د سلور صفاتو د الله تعالی دی او د الله رب العزت د سلور صفات ذکر کیږي د پاره د اثبات د توحید بیا طریقه د دعوت ذکر دا په سلورو آدابو سره بیا اثبات ته صداقت ته رسول دی بیا زجر دی په عذاب طلب کولو باندې چې عذاب ولې زر غواړی وای دومره ښه شی خو نه دی او ذکر د سلورو احوالو دی د منکرانو سلور حالات ذکر دی د دې آیت د مخکنی سره مناسبت دا دی ربط دا دی چې مخکې د هلاک شو قومونو ذکر وشو چې هغوی مختلف عذابونو سره هلاک شل نو مشرکان هغه ټول شرک کې دا ټول شریکان دي نو د هغوی هغه الهه باطلو هغوی د الله د عذاب نه بچ نه کړل نو دې ځکه ذکر کوي چې بچ ځکه نه کړل چې کمزوري دي نو دلته یو مثال ذکر کوي دی هغه دا مثل الذين اتخذوا من دون الله ځکه چې هغه عاجز وو هغه کمزوري وو نو اوس مثال سره ذکر کوي چې مثال دا هغه خلکو اتخذوا چې رانیسلي دي من دون الله ما سوا د الله نه اولیاء ځان له مددګاران اے لویا ځوانا پنیکای را ورسیږي پنیکای را مدد شي اے پیرا بابا زما فلانے کارو کی اے فلانے پیغمبرات زما دا کارو کی اے فلانے ولی تدا سیو کا دا کوئی قصور نشته دا قصور دی مشرکانو دی کما سلیلان کبوت دا دے پشان دا مثال دان کبوت مکڑی دغی مثال دی نو دغی مثال څنګه شو اتخذت بیتا اغم ځان له اتخذت اغه جوړی ځان له بیتن کور نو داسې اونوي چې ځان له اغه جاله جوړی بلکې هغه پرې خو د اتخذت بیتن مطلب دا دی چې هغه چې کوم ځای جوړی او هغه ځان هغه له محل ګڼي ځان له هغې له کور ګڼي نو هغه کور نه دی ځکه چې په جهان ټول کې وګرځه کوم څیز ته چې دا عنکبوت دا مکړي دا چې کور وایي کوم شیز ده چې د ځان له محل ګڼي د دې نه زیات کمزوری شی په دنیا کې بل څه شی نشته دی ایس هم پکار نه راځي نه دی له دی سیلای نه بچ کولی شي نه دی له د باران نه بچ کولی شي نه دا کور دی له دی
ګلای نه بچ کول شي، خو صرف یو فایده پکې شته چې مچ انخلول لپاره ډېر ښه دی، چې مچ پکې ډېر ښه ونخلي. د دې د کور یو فایده شته چې مچ پکې نخلي. اوس مثال د ممثل سره څنګه لګي به دا شی چې دی که نه، دا عنکبوت زما بدقسمتي ده، زه نوم هم نشم اخیستی. نو دا عنکبوت چې دی که نه، دی چې دی شړ ځای کې او په ویرانې کې، په صحراونو کې او په هغه کور کې چې هغې کې آبادي نه وي، هغې کې څوک نه پاتې کېږي، دی په هغې کې دا ځان له دا شی جوړوي، دا کور جوړوي، د ګوټونو موټونو کې دا ګن جوړوي لګیا یي. نو دې کې څه فایده ده چې هغه مچ یا ماشه چېرته سر لارې منې تېروته جو هغه پکې ونخلي، او زر زر دې هم د هغې نه تار نور چاپېره کړي ورنه ښه یې ونخلوي وله. نو دغه شانتې دا مشرکان دوی چې دا خپل دا معبودان باطلو لرا مدد شوای، نو دوی له هیڅ خیر نشته دی، هیڅ نفع نه میلاویږي. لکه هغه څنګه عنکبوت له هیڅ خیر د دې کور نه نشته دی، د دوی د شرک نه، د دوی د دعوت دا دعا من دون الله دې نه هیڅ فایده دوی ته نه رسیږي سوا د دې نه چې څه نظراني شکرانې به میلاو شي، لکه څنګه چې هغه مچ هغه دغې کې نښتی دی. نو دا په مقابله د آخرت کې څه شی دی وي؟ مثل الذین اتخذوا، مثال دا هغه چا چې جوړوي من دون الله، چې نیسلي دي من دون الله ما سوا د الله نه اولیاء ځان له مددګاران، کمثل العنکبوت، دا د پشان مثال د عنکبوت، اتخذت بیتن، هغه ځان له کور نیسي، یعنی د کور قابل نه دی خو هغه ورته کور وایي، کور ویلو قابل نه دی. اتخذت بیتا، نیسی ځان له کور، و ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت، او بېشکه کمزور په کورونو کې کور د عنکبوت دی. دا کوم ته چې عنکبوت ځان له بلډینګ وایي دا ټولو نه زیات کمزوری دی، خو چې یو نری تیلی دی ورپسې واغسته جو هغې سره ټول چاپېره شي بارې وغورځوه، ایا ټوکه ورته جو هغې سره ومځي. لو کانو یعلمون، که چېرې دوی پوهېدلې، کاش که دوی پوهېدلې، خو نه پوهېږي. ان الله یعلم، دا دلیل دی د رد د شرک، او د الله رب العزت درې صفتونه ذکر دي. او په دې آیت کې جواب د یو وهم هم دی، وهم دا دی چې دا مخکې مثال ولې عام بیان که، دې کې خو اولیاء انبیاء هغه خلک هم شته دي، نو هغه مستثنا ولې نه کړل؟ نو الله رب العزت فرمایي ان الله یعلم، الله ته د ټولو حال معلوم دی چې دا ټوله جزان دي د الله په مخ کې، هیڅوک هم طاقت والا نشته دی، که هغه دی په دنیا کې لوی مرتبې والا ولې نه دی، لیکن د الله په مخ کې ټوله جزان دي. ان الله یعلم، بېشک الله پاک پوهیږي ما هغه څه باندې یدعون من دونه، چې دوی رابلي خپل حاجاتو کې من دونه ما سوا د الله نه، من شی د څه شیز نه، وهو او الله هغه ذات دی العزیز چې هغې له ملګري ته حاجت نشته، زبردست دی، غالب دی، زبردست دی، هیچا ملګري ته حاجت نشته دی چې هغه به ځان له ملګری جوړوي، دا خو د کمزور خلکو کار دی، الله ته د دې خبرې حاجت نشته دی. الحکیم، او حکمتونو والا دی په خپله، نو مشیر ضرورت نشته دی چې چا نه مشورې واخلي او ځان له څوک مشیر ساتلی وي، مشیر هم نشته دی چې مشورې واخلي، په خپله پوهېږي او د هر کار په لم او په حکمت باندې ډېر ښه خبر دی. وتلک الامثال، دا رد دی په هغه چا باندې چې مثالونو په فایدو باندې نه پوهېږي. مثال مخکې ذکر شو،
نو چې دې منې هم یو سړی نه پوهېږي نو الله رب العزت فرمایي وتلک الامثال نضربها للناس، دا مثالونه دي چې منګه بیانو للناس خلقو د پاره، وما یعقلها الا العالمون، او نه پوهېږي په دې باندې دې مثالونو باندې مگر عالمان، پوه خلک پوهېږي ور باندې، او دا جاهل چې دي که نه دا نه پوهېږي. نو معلومه دا شوه چې جهالت چې دی که نه دا شرک او بدعات او نافرمانیانې څومره چې دي که نه دا د جهالت شاخصانه ده. او چې سړی پوه شي که نه نو بیا دې روانې نه کوي، نه د دې په عقیدې کې روانې او نه په دې عمل کې روانې وي. دا روانې چې راځي دا د ناپوهۍ د وجې نه راځي، دا جاهل دی. نو ته به وایې بعض خلک داسې چې هغه عالمان هم دي لیکن هغه بیا هم ګډوډ رواني، عقیدې کې هم ګډوډي او په دغې کې هم عمل کې هم ګډوډ وي. نو دا څنګه چلو شو؟ دا اصل کې علم دې سره شته لیکن علم نافع نه دی ورڅخه، ځکه چې کوم علم باندې عمل نی او کوم علم کې اخلاص نی نو هغه علم پشان دا جهالت دی. وتلک الامثال، دا مثالونه دي نضربها چې منګه بیانو دا للناس خلقو د پاره، وما یعقلها نه پوهېږي په دې مثالونو باندې الا العالمون مگر عالمان، ځکه چې عالم وایي هغه چاته چې هغې کې خشیت الهي وي. انما یخشى الله من عباده العلماء، بېشکه یریږي د الله نه هغه خلک چې کوم علماء او کوم چې عالم وي او الله نه نه یریږي دی پرلې درجه جاهل دی، دی ټولو نه غټ جاهل دی. دی پې پټکې غټ تړلی، دی پې کراکولي ایښي، دی پې رومالونه ډبل ډبل په دې مرای نه تاو کړي او لوی او کرته دی اچولي او له پاسه دی لوی یو هغه بل شی هغه کوټ اچولی، شیروانی اچولی، امسا دی په لاس کی او تسبیح دی په لاس کی، خو دی له د دې علم فایده نه ده ورکړې. خلق الله السماوات والارض بالحق، د دې سپارې یو خصوصیت ته وګورئ، د دې ابتدا د دې سپارې ابتدا شوې وه امن خلق السماوات والارض. ته دونه تپوس کوي د ځمکه اسمانونه چا پیدا کړي دي؟ نو اوس وی خلق الله السماوات والارض، الله پیدا کړي دي د اسمانونو د ځمکې. او دا ذکر راوړو دا هم دلیل د پرد د شرک باندې او د الله جل جلاله څلور صفتونه ذکر دي چې څوک په مثالونو باندې نه پوهېږي که نه، کوړ مغز دی، خر دماغه دی، په مثالونو باندې نه پوهېږي نو لږ د اسمانونو باندې نظر واچوي که نه، لږ د ځمکې باندې نظر واچوي که نه، او د اسمانونو مخلوق باندې نظر واچوي، نور، سپوږمۍ، ستوري، او د ځمکې مخلوق باندې اشیاو باندې نظر واچوي. نو دا دلایل دی، غور و فکر دی دی کې وکړي نو ایمان دی راوړي، هدایت به بیا مومیدو. خلق الله السماوات والارض بالحق، الله پیدا کړی دي اسمانونه والارض او ځمکه بالحق، په حق سره، د پاره د اظهار د حق، لاظهار الحق. ان فی ذالک، بشک پدی کی یعنی د اسمانونو د ځمکو په پیدایش کې غور او فکر سره لآیه خامخا نخ موجود ده للمؤمنین، ایمان راوړلو والو د پاره. ویجی مثال باندې نه پوهېږي دی له وګوره سړی، اخو قرآن پاک داسې عجیب کتاب دی، هر چا رهنمایي کوي لګیا دی. که ته په دې مثالونو باندې دې باریکیانو باندې ته نه پوهېږي او دې لوی لوی دلایلو باندې ستا سمجھ نه راځي، ذمېدار سړی د سوره نحل کې هلته کې یو بل مثال یې ورکړ دی، دې له وګوره که نه. وان لکم فی الانعام لعبرة، ستاسو د چارپایانو کې هم ستاسو دپاره عبرت موجود دی. و میخې والیا او د غوا والیا، د ګډو او بیزو والیا، تا لپاره خو په دې جانورانو کې هم عبرت موجود دی. نسقیکم مما فی بطونی، منږ تاسو باندې سکو د دوی د خېټه نه چې کوم شی راوځي، او هغه راوځي څنګه؟ من بین فرسن، د غوشانو
و دمن او د وینې تر منځ نه لبنن خالصا خالص پی چې هغې کې نه د غشانو امیزه شته ملاوټ شته نه د هغې خوند نه د هغې هغه رنګ او نه د وینې رنګ او خوند پکې شامل دی لبن خالص موږ تاسو باندې څکو دا څوک دی وي دا الله دی که نه نو ته دې له وګوره وي دا ګلاس واخله لږ سوچ او فکر وکړه څه وخت چې ته څکې خیر څکلو مسکلو لپاره خو نه خو که چېرته تاله میلاو شي که نه لږ غور او فکر وکړه ورباندې دې نه به هم تاله الله میلاو شي وي ان فی ذلک لآیة للمؤمنین د اسمانونو په دې ځمکو د عجایباتو باندې غور او فکر والو دپاره مؤمنین ایمان والو دپاره نښه موجود ده څوک چې ایمان راوړي نو دې له دې وګوري ایمان دې راوړي نو الله دې عمل کول توفیق الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك چا د دعا درخواست کړی دی دعاګانې وغواړه خدای پاک دې د هر چا ضروري خبرې او ضروري حاجتونه دی الله پاک پوره کړي د هر چا مشکل دی الله پاک آسان کړي د هر مصیبت زده مصیبت دی الله پاک لرې کړي الله رب العزت دې زموږ ټولو دپاره دشواریانې اسانې کړي الله پاک دې موږ باندې خپل فضل او کرم وکړي الله دې نور هدایت موږ ته راکړي او د کفر او د شرک او د بدعات او د نافرمانیانو د ظلمتونو نه دې الله پاک موږ له وباسي الله دې زموږ ملګری شي الله رب العزت دې قرآن پاک سره زموږ تعلق پیدا کړي د دې سمجھ توفیق دې الله پاک موږ له راکړي عمل کول دې هم الله پاک موږ ته آسان کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله وصحبه اجمعین